بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو عزیزانو, څنګه تاسو؟ امید لرم روغ جوړ او ښه تندرست او خوشاله به تاسو انشاء الله. ګرانو ملګرو, د احمد شاه ابدالي په تیر شوي کیسه کې مونږ تاسو ته د افغانستان بچیانو ذکر کړو چې په افغانستان کې د اسلام راتلو نه مخکې او بعد کې تر د احمد شاه ابدالي بچای پورې کوم کوم بچیان راغلي وو. ګرانو کتونکو, نن په دې کیس کې مونږ به په دې خبرې رڼا اچوو چې د احمد شاه ابدالي خاندان څوک وو, د هغې د پیدایش تاریخ سو, او دې په کوم ځای کې او کومې سیمې کې پیدا شوی وو. ګرانو ملګرو, که دا چینل تر اوسه پورې تاسو سبسکرایب کړی نه وي نو دا چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکان هم پریس کړئ چې زموږ هر نوې ویډیو ستاسو په خدمت کې په وخت را رسیږي. د احمد شاه ابدالي په تاریخ پیدایش کې د مورخینو ترمنځ معمولی شان اختلاف دی. د ځینې مورخینو مطابق احمد شاه دوراني, یعنی احمد شاه ابدالي, په 1023 عیسوي کې, یعنی 1015 هجری کې پیدا شوی وو. خو د ځینو تاریخدانو مطابق چې کله نادرشاه په 1028 عیسوي کې کندهار فتح کړو نو د احمد شاه ابدالي عمر 14 کاله وو. د دې په وجه دوی وایي چې احمد شاه ابدالي په 1022 عیسوي کې پیدا شوی وو. ګرانو ملګرو, لکه چې څنګه د احمد شاه بابا په تاریخ پیدایش کې د مورخینو ترمنځ اختلاف دی, همدارنګ یې په جای پیدایش کې هم اختلاف شته دی. جای پیدایش مطلب په کوم ځای کې دی پیدا شوی وو. د ځینې مورخینو مطابق احمد شاه بابا په ملتان کې پیدا شوی وو, او د ځینې مورخینو مطابق احمد شاه بابا په هرات کې پیدا شوی وو. د احمد شاه ابدالي مور نوم زرغونه وو, او د پلار نوم یې زمان خان ابدالي وو. زمان خان ابدالي د هرات گورنر وو چې د احمد شاه بابا د پیدایش نه 100 میاشتې پس وفات شولو. د دې په وجه د احمد شاه بابا مشر ورور ذوالفقار خان د هرات گورنر وټاکل شو. په تاریخ کې د احمد شاه بابا ذکر اول ځلی هله راغلو چې کله په 1022 عیسوي کې ذوالفقار خان ته په فراه کې یو جنگ کې شکست ملو شو, نو دوی دواړو رونو په کندهار کې د کندهار گورنر حسین علیزی تر څنګه پناه واغسته. لیکن حسین علیزی دوی له پناه ورکولو په ځای دوی دواړه قیدیان کړل. دوی دواړو ورونو شپږ کاله د حسین خان په زندان کې تیر کړل. کله چې په 1028 عیسوي کې نادرشاه کندهار فتح کړو نو دوی دواړو له د زندان نه خلاصون ملو شو. حاجی اسماعیل علیزی د نادرشاه په کندهار کې خاص سړی وو, او د حاجی اسماعیل خان د احمد شاه بابا اوخه یعنی بهنوی وو. د دې نه علاوه ابدالي قبیلې په تیر شوي سو جنگونو کې د نادرشاه مرسته هم کړې وه. همدا وجوهات وو چې نادرشاه دوی له ډېر عزت ورکړلو. ګرانو ملګرو, وړوکوالي نه احمد شاه بابا ډېر جادوګری شخصیت لرلو. د دې په وجه نادرشاه دې په خپل ذاتي سټاف کې شامل کړلو, او د بیسوال په منصب باندې یې د ځان سره ولګولو. ګرانو ملګرو, بیسوال منصبدار به د هغو کسانو مشر وو چې کوم به د بادشاه ذاتی حفاظت باندې مامور وو او خدمتګار به وو. دا د احمد شاه بابا د ترقۍ آغاز وو, ځکه چې اوس احمد شاه بابا به هر وخت د نادرشاه تر څنګ وو. هندوستان, ترکی او نور داسې غټ جنگی محاذونو کې نادرشاه د احمد شاه بابا شجاعت او تکړه سړیتوب ولیدلو, او نور هم تنه متاثره شولو. د دې په وجه نادرشاه احمد شاه بابا له د خزانهدار یعنی ټریجری افسر عهده ورکړله. یوه ورځ نادرشاه د ټول دربار په مخ کې وویل چې ما احمد شاه غوندې ذهین او وفادار ځوان په ایران, توران او هندوستان کې نو لیدلو. په 1029 عیسوي کې چې کله نادرشاه په دهلی قبضه وکړله نو د دهلی سابقه وزیر اعظم نظام الملک آصف جاه په احمد شاه بابا باندې نظر پرېوتلو.
نظام الملک آصف جاه یو بهترین قیافه شناس و یعنی د پیشګوئی کولو ماهر و. دی وخت کې احمد شاه بابا په یوې کرسۍ ناست و. نظام الملک کرسۍ ته وکتل او بیا یې بابا ته وکتل او ورته وویل چې اے ځوانه، یوه ورځ به ته په تخت باندې کینې. نظام الملک هغه کس و چې کله نادرشاه د خپلو فوجانو بدل اخیستو دپاره خپل فوج له حکم ورکړو چې په دهلی کې نر ښځې ماشوم بوډاګان ایسوک مه ګورئ او ټول قتل کئ. نو نادرشاه د غصې مخې نه د مغل بادشاه محمد شاه او یا د نادرشاه په فوج کې څوک بل داسې غټې مرتبې و خاوند نه و چې نادرشاه ته یې ویلي وی چې دا قتلونه بند کئ. نو په دی وخت کې نظام الملک آصف جاه ورمخکې شو او ورته یې وویل چې په دهلی کې څوک داسې پاتې نه شو چې تا مړ کړی نه وي، راځه چې د څوک مړه شوي دي دا بیا راژوندي کړو، چې بیا راژوندي شي نو ته یې بیا مړ کا او بیا به مونږ بیا راژوندي کړو او بیا یې ته مړ کا، دا به کوو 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 چې څو پورې د ستا غوسه سړه شوې نه وي. دغو خبرو په نادرشاه باندې ډیر اثر وکړلو او خپلو فوجانو ته یې وویل چې بس کئ قتلونه. اصل کې چې کله نادرشاه په دهلی قبضه وکړه نو خپلو فوجانو ته یې وویل چې څوک هم مه مړ کوئ او امن قائم کئ. خو د نادرشاه په فوج عام خلکو او عام عوامو عام اولس یوه حمله وکړله. په دې حمله کې د نادرشاه 900 فوجان مړه شول. نادرشاه اصل کې غصه په دې خبره و. خیر ګرانو ملګرو، د احمد شاه ابدالي بره کې د آصف جاه پیشنګوئی اطلاع چې کله نادرشاه له را ورسېدله نو نادرشاه د خپل دربار له را وغوښتو او په خنجر یې ورله غوږ غوڅ کړلو او بیا یې ورته وویل چې زه وینم چې ته به یوه ورځ په تخت باندې کینې، چې کله هم بادشاه جوړ شي نو دا نشان در یادوه او زما د خاندان سره په نرمه پیش کیږه. او تاریخ گواه ده چې احمد شاه بابا او د هغې زوی او جانشین تیمورشاه د نادرشاه اولاد سره همیشه ډیر ښه سلوک کړی و. ګرانو کتونکو، دا وا د احمد شاه ابدالي د نادرشاه دربار له را رسېدلو کیسه. په بل کیس کې به مونږ دا کیسه بیانوو چې نادرشاه څنګه مړ شو او د احمد خان نه احمد شاه ابدالي څنګه جوړ شو. زمونږ سره اوسېږئ تر د یوې نوې ویډیو. الله پامان.